نجيب الله شنواري شنواري سپیکس نړيډ سلامونه مې ومني دوستانو د پاکستان او ساوث افریقې ترمنځ لوبه د پاکستان د لپاره دو اینڈ ډای سټویشن د دې لپاره چې خبرې وکم دینه مخيار سره وڅو خبرې کوم ګوري زما په پښتونخوا پښتون او تاسو ته معلومات ته ځما په زله کې ځای لري ضرورت نشته چې بار بارې درته وې ماخصاصه منځ کې هم د سي نفرت پالښتا خوسه مثلا افغانستان خوسمش وطن دی چې تانه وګټو بلنه وګټو زمش د پاره غټه غټه دا او اسپیشلی چې وس کوم د پولیټیکل ټینشن روان دی او سړی ته 30 کال خلک وساته بیا ورته 30 میاشتې وخت مو ورکوستانه ګران حکومت رازيد نه ګران څه کار دی یو کاکړ مراد ته خو د پختون په شغه بل بوکتی چې دغه دا وزیر داخله را دا سرپراز بوکتی رازيد دغه څه ظلم عملت خلق سره کوي سو په دغه ستریکه سره خلق نو با سیدای او زیاتای دی کده فلسطین کده اسرائیل خلاف خو غظم ظالم دی خو ستاره ریاستم ظالم دی کاته ظالم نه ښکاری عقل نکار واخل عمران خان ول جیل کدی په ظلم یې کړی دی وطن ته دو کین سر اسپاټالونه تست درکړي خو نو چې وستم سره نه خلاصيږي خپل ریاست خپل خلک نه پیژنې نو الله دې مل شاء را وښه پښتنو مونږه د پښتنو یو والي غواړو خدای د دې نه محبت دی ته نه کیږي چې زه خپل افغانستان سلیبريشن نکوم او زمونږ به دغه یا به کم کو اول خپل ځان نه پښتنه وکا نسیم شاه چې کوبي منډي والي نسیم شاه غو زه شارټ وال چکی والي زما نن د خوشدل شاه منډي مو وکټي پاغي ورزماني والله که مال خوند را که زمانه هيريږي پوي شوی توره خو چې نشي کوله نه بیٹنگ نه بال او ماغه چې خدای ورکه اسفلي داخله کې دسي دا ورکړه کنه او هیدرلي چې بيخي اغه معلومات نه کېږي د افغانانو هزار ما خلک کې چې امني هزار خو کول شي بي ګنا خلق چي دي 400 ظلم او کې اغه خدای پاک اغه ظالم و هي نو د خاطر وس کرکټ د شي چې دا دا, دا, دا مجرزه ولته مننه مهابت خبرو تاسو ز دې نه م چې نور غو نه منافقینو غندار ته هر طرف نه نه ز سټريټ فوروډ خبره کوم چې چې غلطی زما خپل رور کې هغه درته اډوم چې تا کې تا تا یادوم نو افغانستان ډېر مدروس تا 7 अटेम्प्टس وځل تاسو ګر اټم ځل مون پنړیوال جام کې د سې کنوینسینګ لوبا مو غټل چې په 2120012 ټارګټ 100 دغه کول چیس کوست په عقل کې نه راتل سوچ کيم باټنګ بايلنګ فیلنګ د सेलिब्रेशन زما حکو او خزر د خلاصې وک د دې ملت خوشحالي باندې باید اسلی پختونه او نسلی پختونه لکه عرفان پټان خوشاله کیږي ته چې اسلی او نسلی پختونه تبو موربانه خوشاله کیږي او چې نه ده مالو تر یاد رنجیت سنگ مسای نو بس بیا رور زخپل کار کوو هم ته پټان ہے نو سره زو د پاکستان او ساوث افریقا په اړه انګلینڈ خو موست لائکلی اؤټ سو ساوث افریقا چې داس ما نوې ټیکنیکلی فیورټ ټیم دی خدای دوی گیمز ډیر پښاور ګورم دوی سره خسته بټسمینان دی لکه هغه کیپټن خو خیر هغه ډیر انډر ریټډه اجهس کاسته خا کله کړه د اجهس کپتانان چی کنه دوی تاسو خدای پاک د غوور کې وبس کې دی شینړېوال جام فائنل تداخل کوزي فائنل هو هو از ګن وين آی دون نو هو ون اف د ټیم چې دی ما د ساوت افریقا خکاری دا دی دی کا فیرلس لو باکای کریزا هندریکس راغه کنسټنسي کې رسی وینډوز نه نظر خه پلیر دی ور سره اډرین مارکران خ اٹیکینګ پلیئر دی دن روس تابع کلاسن تبوزان اسار تینګه بیا باغین روسټا ډیوډ میلر نو خطبې واره ټیم دی بالینګ کې ور سره با دا نور خلق هم دسی دغشت سپن بالینګ کې ور سره دغشت مہراج ان شمسي نو اورال د وې ټیم ډیر ډیر بهترین ټیم دی خو ډیر انډر ریټ لکه خاموشي سره روان دي چاته معلومات نه کېږي چې نو لاخلی خو څنګه خلک خبري کې ساوټ افریقا په سیمی فائنل کې ناستې مگر پاکستان د پاره پاکستان په نور نړیوال جامونو کې مې ساوت افریقا وال د ور باندې لاس بردی او په ساوت افریقا او په نیوزیلند په دې دوه خلکو پاکستان ډېر کانفیډنت ورزي او دې دوه سره د پاکستان گیمونه پاتې دي سریلانکا نو نه سریلانکا خو یې والا انګلینڈ یو بل حریف پاتې چې هغه سره بدل پاکستان میچ راځي نو د پاکستان څلور گیمونه پاتې دي او څلور وانه چي دي که پاکستان وګټل نو موس لايكلي دا سېمای فائنل تشریح په 12 پوینټه ډیفیینټلی اخیری ټیم ووځي کچرت یوه بیلود په کې 12 پوینټه نو بیا به مخابلي بیا به دواګانی اماغه په خوغون دي چې دوی وګټي د بیلې داسې شي داسې چې لکه 2020م 2013 کال نړیوال جام کې چې ورنره و ته یا چمپیونز ټرافي کې نو دغه سلسله چي دي دین هو ټول لپاره پاکستان ته دین روس ته خپل هر یو گیم غټل پکاري صرف هو غټا رن ریټ چې څنګه ته گیم غټې ستاره رن ریټ خپل خکه ی خپل خکه او چې کوم ټیمې بیلی دا غب داون کیږي نو صرف کتلور گیمونه پاکستان وکټ 24 پوائنټس امروس لايكلي 44 چمبر دوی انډیا ورسس پاکستان سیمی فائنل باراشي دسم کې دیشي شرطه پاکستان ڈریم نمبر پوزیشن طلارشی یا آسٹریلیا نمبر 4 راشی او یا نیوزیلینڈ نو سو یو نیور نو نیوزیلینڈ دا پار نیکسٹ گیمونه چدی هغه ډیر مهم دي کې نیوزیلینڈ اسما په نظر باندې گیمونه بیل شروع کړ نو کېدای شي په لیس پوائنټو کې پاتې شو نیکسٹ درې گیمونه بېلې دا په دی لانگ ٹورنامنٹ کې دا شای کیږي مګر گیم ګټلو د پارا توباید ول خپل ځان سیږي د نو مخ کې څه سټیبل بالي نظرې پاکستان پر ریزرف کې دغه ساتلې دی آم آم محمد حارث زما په نظر باندې او څوک دی انجرډ کې وغدي رای انټرکی چې اوپنینګ توا چې کني نو امام الحق چې دی امام الحق تړي رنزونه چې هغه بس کله اړې په دې بنچ سترينډ باندې کې نه و بيغمه په هیڅ وی فخر زمان ته فل ګور کا ورته وی فخر زمان ته ورشه هغه دی پریکټیس خو پلیر دی انټرنیشنل مګر ا جب منم ایجو ډیر زیات ایجی دی وڅاپوري مگر یو فل دا اول اور کچ روره دینه لسته نكست فور گیمز یو ګنا پلی او ګفیرلس لوباکا باقي کوچز ور سره دي اغه بلاغی مطابق لوبکه نو فخر زمان تا سره اوپننګ تا اغه تا سره یا 옵شن ش عبد الله شفیق تا سره اغه پلیر دی اغه کنزسټنسی درکه کوم کنزسټنسی چې امام الحق ور کوله او خراب سو عبد الله شفیق تا تا غدر کوي عبد الله شفیق باید اغه ته وې تخپلا لوباکا زورینا چې ته سلو داون کې کسان بده نه سلو کوي نه د پاکستان ټیم سره انټنټ ني شارټ بالومراشي دوی دسي کې یت خو فیلډر ته لاس تا او ورور سره اوه یي سټاپ کې نو تبې د شارټ بال بای شارټ وې چې لولیزه پګیزي دا وې دا ونه و چې تاسو انټنټ ني د سکورینګ انټنټ شېر از अबाउट رنزونو کومه په بله طریقه باندې چي پ سلو پدی دغه باندې چي ته اپډیټډ شې لکه کوم یو اپ چې تاسو اپډیټ کړئ دسی بای ځانم اپډیټ کی نو پاکستان ټیم چې کوم کرکټ تر اوسه پورې کا دا اؤټډیټډ کرکټ بغیر د یو سریلانکا خلاف دوی ټول نور اؤټډیټډ کرکټ کا زکه د پاکستان نه نور نور ټیمونو نه دوی گیمونه بیلل استرالیا نه خو بیل دي خینوای بیلل مگر نن ساوث افریقا سره د دوی ډیر مهم گیم دی او د دې مهم گیم د پر فخر زمان او د عبد الله شفیق دی اوپنینګو کې وانډاون بابر اعظم ګرات بابراعظم کوونډاوني او محمد نواز لوبي اغه دی وانډاون روانه چې نمبر 4 روانه محمد نواز رضوان دی 5 کی په دې منس کې باید یو قصدي سراشي چې تاسو سکورنگ اپورچونټیز درکې کې نشه تا به دومره نه سات محمد نواز تاسو شاته گیمونه دغه نشي ګټه محمد نواز نه باید دسی استفاده وشل ک پنډ شټر چې تاسو کویک سکورنگ درکې نو نمبر 4 دی نواز کی نمبر 5 دی رضوان کی نمبر 6 دی سعود شکیل کی نو پاکستان بیٹنگ لائن اپ خپل ور سره وګ초 7 چا چا شو ګوره اف يو ار پلےنگ افتخار اغه باتسمن دی اغه په فرسٹ کلاس کې سنچراني والی دی داسې مکه وته شاداب تنه مخ کې روبا سي او د روستا کې دا دا خو بيخي اغه پلير دی شاداب چې از لگ سپن ال راونډر دی مګر چاچا بیٹنگ ال راونډر دی نو دای به همیشه د شاداب نه مخ کې راشي نمبر 7 8 ته شاداب دی 9 دی شاهين افريدي 10 حسن علي 11 د دوی پودي دغه کې فاس بالنګور د د احسان الله زارو وله په دوه چرته په وخ باندې هغه کس غریب پټو کې ګرځې دره ګرځې کليوز کې ټینس بال کې چا سره ملاوي کله بل ځای کې په وخي ورته سرجري کړي وای لکه څونه دغه چې اکسپډایټلی دغه ته وکړه نسیم شاتا نو تاسو ربوس یو دسی بالر وای چې ابو 150 سپیډ 147 یار باونسر ار څور سره ما ورته دا قوت رائټ 암 شاینا افریدي دی کلي ریسټ استعماله دغه د پاکستان غلطي و اګه کارونکه و سوګور ال افسن سړن تاسره بن سترنس ستای نه ستاله د سي خراب شو چې وس حارس روف اوت اف فارم سو تاسره څوک ست دی نه زمان خان باندې دغه شانواز ده هانی نه در دغه انرژېټک بالرو هغه نشته نو خبره ده چې پاکستان باید په وغه داکر خو چې نه وکړي محمد وسیم جونیئر امینی نه وایس ورسا ګورو چې چبوږي زکه حارس روف ته به ریسټ ورکړي د دې ولو به try دي کی معلومات پیوش څنګه چلکږي وګورځم په نظر باندې پاکستان د فارا دا ډو ورډای سټيويشن دی څوک به غټي ځکه غوړم چې پاکستانی وګټي ساوث افریقا چې دی سټرانګ ټیم دی ډېر سور کې روان دی مګر نیدرلند نه لوبا بیلې ده نو ساوث افریقا چوکيږي خو لږبې ټایټ رانی سي نو هینا چې پاکستان رونی سي اونن گیم پاکستان وګټي است تاسو د خاطر ازما د پختون خو پختنو